الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ډیرو قدرمنو مسلمانانو، مؤمنانو، مشرانو، کشرانو او خويندو، میندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زمونږ او ستاسو د نن درس موضوع ده الشرک الاصغر، وړوکی شرک و اقسامه، او د دې شرک ډولونه او قسمونه. شرک دا یو لویه بیماری ده په دې امت کې، او مخکې مونږه څه ناڅه خبره د شرک په باره کې ذکر کړې وه، خو اوس د دې شرک هغه ډولونه، خاص کر د شرک اصغر چې هغه کوم دي. عام شرک دا خو په دوه قسمو، چې یو شرک اکبر او بل شرک اصغر. بیا دا شرک اصغر وړوکی شرک دام په خپل ذات کې په څو قسمه دی. یو قسم د شرک اصغر هغه دا دی چې کله یو عمل چې څوک کوي، په دې عمل کې محض خالص کولې په ریا وي، یا په بل تعبیر دا ریا چې کوم دی دا سبب العمل، سبب د دې عمل وي. د مثال په طور لکه اصحاب د نفاق اکبر چې هغه هم په دوه قسمو، یو نفاق اکبر او یو اصغر، لوی نفاق او وړوکی نفاق. نو هغوی چې دي چې کله یو عمل کوي نو باعث او سبب د دې عمل هغه ریا وي. نو په دغسې وخت کې چې څوک کوم عمل د اعمالو نه کوي، کوم عبادت د عبادتونو نه کوي، یا کوم نیکی د نیکیو نه کوي، نو په دې وخت کې د عمل برباد دی، باطل دی، او هیڅ اجر او ثواب د کوونکي دپاره نشته. قرآن کریم کې د دې مثال الله سبحانه وتعالی ذکر کړی. الله سبحانه وتعالی فرمایي اذا قاموا الى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله الا قليلا. د سورة النساء 122 نمبر آیت کریمه دی. الله سبحانه وتعالی فرمای چې دغه ریاکار خلق چې کله
لمانځه ته پاڅېږي، لمونځ کوي، عبادت دی، بندگی ده، د الله طاعت دی، نو قامو کسالا سست او د لټۍ په حالت کې ډیلو او داسې لټ او بې اهتمامه دی پاڅېږي او دی لمونځ کوي، خو په دې لمونځ کې لا یذکرون الله دپاره نه وي او نه الله پې یادوي، منګرم الا قلیلا کم پکې. نو دا ریا دی او دا یو ډول د ریا نه دا چې کله د مؤمن نه چې مؤمن مسلمان وي داسې ریا د هغه نه صادریږي، خاص کر په فریضه د لمانځه کې، په فریضه د روژه کې. البته بعضې علما وایي چې په باب د صدقاتو کې او د انفاق کې کیدلی شي چې داسې ریا د مسلمان هم صادر شي، خو دې کې هېڅ شک نشته چې دا عمل، دا لمونځ، دا روژه او دا صدقه یا بل نیک عمل چې په دې بنیاد وي باطل برباد دی، هیڅ اجر او ثواب هغه ته نه میلاویږي. دا یو قسم د ریا چې هغه یو ډول د ریا څخه و. دویم هغه قسم د ریا نه هغه دا دی چې اصل د عمل چې دی کوم عمل ترسره کوي نو دا وي د الله دپاره، خو ورسره ملګری او جخت ورسره ریا وي، ریا یې ورسره ملګری وي، نو په دې وخت کې عبادت کوي، طاعت کوي، د مثال په طور لمونځ کوي، یو سړی کوي لمونځ د الله دپاره، خو د لمانځه په دې کولو کې ورسره ریا ملګري کی. دا عبادت بیا دو حالت لري قدرمن. یو حالت هغه دا دی چې دا عبادت هغه وروستی د اول سره بالکل ارتباط نه وي، رابطه یې نه وي، چې دی کوم عبادت کوي دا د عبادت چې د ریا په کوم دخل پکې ده دا د مخکې د عبادت سره مرتبط نه وي، یعنی معنا دا چې جدا وي. د هغې مثال لکه یو سړی دی د سره 2000 روپۍ دي یا 2 لکه کلدارې دي ورسره یا 2 لکه افغانۍ دي، دی لرونکی د 2 لکو افغانیو او پیسو او کلدارو دی، نو دی په دې وخت کې د 1 لک روپۍ واخلي او د الله سبحانه وتعالی دپاره یې خرج کړي، انفاق یې کړي او چاله یې ورکړي. نو په دې وخت کې دا 1 لک روپۍ دا خو په اخلاص بنا وي، د الله دپاره وي، خو په دې وخت کې دا چې دا 2 لک روپۍ دي دا د ریا دپاره، د سمعت دپاره، د ځان ښودنې دپاره دی په دې وخت کې دا خرج کړي. نو دې کې شک نشته چې دا اول 1 لک روپۍ هغه کې ریا دخل نه و، هغه د الله دپاره و، په اخلاص بنا و، هغه بالکل صحیح دی او امید دی چې الله سبحانه وتعالی یې قبوله کړي. اما دا 2 لک روپۍ چې دي دا باطلې دي، اجر یې نشته، ثواب یې نشته، ځکه د دې ارتباط دغه مخکې سره نشته. دویم حالت هغه علما مثال کې ورکوي چې یو کس دی هغه عبادت کوي، خو د عبادت د 2م جز د اول جز سره بالکل مرتبط دی، او بیا د دې سره په دې کې یو 2 حالته جوړېدلی شي. هغه دا دی کله چې دا 2م نوع د انواع د عبادت نه یا د نیکۍ نه د اول جز سره حالت مرتبط وي، وی په دې وخت کې د انسان دغه حالت بیا 2 ډوله دی. هغه دا دی چې یو سړی دی ریا ده، خو ریا په دې عبادت کې ورباندې راغی، نو په دې وخت کې دی د ریا د عبادت په دوران کې
لته ورکي، اعراض وکي او فورا د ځان نه لرې کي، بده ګڼي، نو په دې وخت کې شک نشته چې دا عبادت هغه د الله ته قبلېږي. ځکه ریا یې لرې کړه په وخت د عبادت کې، هغه نه یې بد وګاڼه. ځکه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې ان الله تجاوز لامتی ما حدثت به انفسها. الله سبحانه وتعالی چې کله د عبادت په دوران کې تاله ریا راشي او داسې وسوسه د ریا راشي او ځان ښودنه غوندې تا ته هغه عارضه شي، نو په دې وخت کې الله سبحانه وتعالی تاله دغه معافی، خو ما لم یتجاوز او ما لم یتکلمو او یعملو. د صحیح مسلم حدیث دی. خو تر هغه پورې چې دی پې عمل ونه کي او ایسته پې خبره ونه کي، نو چې دا یې نه یې کړي، نو په دې وخت کې الله سبحانه وتعالی د ده د عبادت، طاعت او ښېګڼه هغه قبلوي، ځکه چې ده هغه ریا ته لته ورکړه، هغه ریا نه اعراض وکړه. او دویم ډول په دې کې هغه دا دی چې په دې وخت کې ریا د عبادت په دوران کې ده ته پیښه شي، خو دی په دې ریا باندې ایسته نرم پاتې شي او په نفس کې دی پې مطمئن شي چې زه بندګي خو کوم د الله، خو ورسره دی دا ریا او ځان ښودنه وي. نو په دې وخت کې علما کرام وایي چې دا عبادت الله ته منظور نه دی. د هغې مثال دا دی، یو سړی دی 2 رکعته لمونځ کوي، 4 رکعته لمونځ کوي، د لمانځه په دوران کې لمونځ د الله دپاره کوي، خو دی په دې مانځه کې ورته ریا پېښه شي چې یاره دا لمونځ لږ اوږد که، چې خلک ووایي چې دا څومره اوږد لمونځ کوي. نو په دې وخت کې ده ته دا خبره مزه ورکي او زړه کې دی په دې مطمئن شي چې دا کار وکړه، نو علما وایي چې دا ریام د عمل چې ده هغه بربادوي. نو قدرمنو، الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو د ریا نه وساتي. دا ریا داسې دی چې دا بربادونکی د عمل دی. نو که اوس څوک دا وایي چې د دې ریا نه ځان به څنګه خلاصو او دا ریا علاج به څنګه کوو، او یا په بل تعبیر د دې ریا وقایه څه ده او ساتنه څه ده او اسباب څه دي چې موږ د هغې نه ځان بچ کړو. قدرمنو، د هغې دپاره ډېر امور دي او ډېر شیان دي چې هغه سړی په کار واچي، ځکه د عالم اسباب دی. یو دغه کارونو نه چې ریا نه ته بچ شي، معرفت انواع الریا، چې یو سړی ریا وپېژني، د ریا صورتونه وپېژني، د ریا ډولونه وپېژني، د ریا قسمونه وپېژني، نو دی به ایسته علم به پرې راشي او د دې ریا نه به د ایسته بیا ډډه کوي. دویم سبب د وقایې او د ساتلو د ریا نه هغه دا دی معرفت الله سبحانه، چې یو سړی الله وپېژني، په حق معرفت سره د الله عظمت یې په زړه کې وي، معرفت یې په زړه کې وي، نو هغه بیا ریا نه کوي. دریم امر هغه دا دی چې معرفت د هغه څیزونو چې اعده الله للمخلصین، چې الله سبحانه وتعالی د مخلصینو دپاره، د اخلاص لرونکو دپاره کوم څیزونه تیار کړي دي او کوم څیزونه پیدا کړي دي، په هغه باندې باید دی علم ولري. دا هم ریا ختموي په دې. او څلورم هغه معرفت د ما اعده الله للمرئین، چې الله سبحانه وتعالی څه څیزونه تیار کړي دي او ورکوي د هغه خلکو دپاره چې هغه ریاکار وي او ریا کوي. چې کله دا امور دی وپېژني، نو مجال نشته چې دی بیا ریا وکړي، ځکه د ریا عاقبت خراب دی، ریا عمل بربادوي، ریا اجر و ثواب میټاوي، ختموي. او پنځم هغه دا دی چې عدم الفرح بمدح الناس، چې کله یو سړی ستا مدح کوي، صفت کوي، ته په دې وخت کې پې خوشحاله نه شي، ځکه دا یو قسم ستا په عمل کې نقصان جوړوي. او یا دا دی چې کله هغه ستا مذمت کوي، نو ته پې خفګان مخ ښکاره کوه، شکستګي به کوې او نفس کوشي به کوې د چا خبره. او بل هغه دا دی ورونو چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې کله خلیفه شو، نو یو تن راغی، د هغې ډېر صفت وکړه او صفت یې مخامخ وکړه،
نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه فورا د دې په خاطر چې په ریا کې واقع نشي دعا یې وکړه چې اللهم لا تؤاخذني بما یقولون ربه په ما منیسي په هغه څه چې دا خلک زما په حق کې کوي او زما صفت وکړه واغفر لي ما لا يعلمون او مالا بخنو کې د هغه څه چې دوی ته پته نشته او تا ته پته ده چې زه یو کمزوره انسان یم واخلفني خیرا مما یظنون او مالا بهترین هغه څه راکړې چې دا خلک په ما باندې ګمان کوي حسن ظن کوي نو ته نورم مالا داسې د ښو صفتو د ښو کارونو توفیق نصیب کړي نو دې ته وایي تواضع او دې ته وایي هغه اسباب د ساتلو د ریا نه بل علما دا وایي چې د مرګ یادول دام ریا ختموي بل هغه مصاحبت او ملګرتیا د اهل ایمانو سره اهل التقوا سره او مخلصینو سره دام د سړي نه ریا ختموي او بل الله سبحانه وتعالی ته لاسونه اوچتول او دعا کول او خپل حاجت د هغه نه غوښتل او دا دعا کول چې ربه د دې ریا نه ته ما بچ کړي ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دی هغه دا دعا کوله او دا دعا وقایه ده چې اللهم انا نعوذ بك من ان نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه ربه زه پناهي غواړم په تا چې زه تا سره شرک وکړم د یو شي چې زره شی دی او زه پرې پوه شم چې دا شرک دی او بخښنه غواړم د هغه څه نه چې ما ته پته نشته او هغه څه ریا وکړم سمعت وکړم ځان ښودنه وکړم نو ځکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ایها الناس ای خلکو اتقوا هذا الشرک د دې شرک نه ځان بچ کړئ چې هغه ریا ده فانه اخفى من دبیب النمل او دا ډېر خفي دی دا ډېر نادیده دی د هغه میږتون چې هغه د میږتون د خپو اواز دی چاته پته نشته نو په دې وخت کې ورته وویل شو وکیف نتقیه وهو اخفى من دبیب النمل نو موږ څنګه د داسې شیز نه ځان وساتو چې هغه د میږي د خپو د اواز نه خفي دی نو بیا پیغمبر اسلام دقه دعا ویله چې اللهم قولوا اللهم ووایه دا دعا او دا دعا وکړئ چې انا نعوذ بک ان نشرک بک شیئا ونعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه او دا حدیث د مسند احمد صحیح حدیث دی بل دا دی چې الله سبحانه وتعالی څه داسې دعاګانې نورې هغه ذکر کړي د دې ریا د مخنیوي دپاره لکه د قسم کولو په دوران په غیر الله سره دام ریا دی او شرک خفي دی نو په دې وخت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي چې من حلف باللات والعزى فليقل لا اله الا الله د لا اله الا الله ورد کول دم سړی د ریا نه بچ کوي د بخاري د مسلم حدیث دی دارنګه یو سړی هغه بدفعلي نیسي دا یو قسم شرک دی شرک خفي چې ورته وایي اصغر شرک چې ورته وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من ردته الطیرة عن حاجته فقد اشرک نو د شرک وکړه چې شرک خفي دی نو بیا په دې وخت صحابه وویل یا رسول الله فما کفارة ذلک د دې به کفاره سي وقایه سي علاج سي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعا وښوده چې دا خبره او دا دعا وکړئ ان تقول اللهم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا اله غیرک رواه احمد یا الله خیر هغه نشته مګرم ستا د طرفه دی او پال نشته نیکپالي مګرم ستا د طرفه دی او نشته د عبادت وړ او مستحق مګرم داته د دې وجه نه قدرمنو الله سبحانه وتعالی زموږ دپاره ډېر اسباب هغه ښودلي دي نبی کریم علیه الصلاة والسلام بیان کړي دي چې هغه سړی په کار واچوي نو د ریا نه بچ کېږي محاسبه د نفس ده نفس سره سړی حساب وکړي دارنګه د زهادو سره عبادو سره صالحینو سره ناسته ولاړه دا هم ریا نه سړی بچ کوي او د هغې دپاره واقعات کتل او
مطالعه کول او ځینې داسې کتابونه شته چې هغه کله سړی وګوري نو د دیریانه سړی ځان پې بچ کولی شي. یو د هغې نه صفوة الصفوه د ابن الجوزي رحمه الله، او بل کتاب الزهد د عبدالله ابن المبارک رحمه الله، او یو بل کتاب دی نزهة الفضلاء چې هغه دکتور موسی الشریف هغه را خلاصه کړی د امام ذهبي، او بل صور من حیات الصحابه او صور من حیات التابعین چې هغه یو مصري عالم دی دکتور رافت الباشا. نو د دې په کتلو سره سړی کولی شي چې واقعات وګوري د سلف صالحینو او د دریانه پې بچ شي. الله سبحانه وتعالی د موږ او تاسو دریانه که هغه شرک خفي ورته ویل شوی او د دې نه د الله موږ او تاسو ټول وساتي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له